د ملګرو ملتونو د نفوسو د صندوق اجرایوي مشره ناتالیا کانم وایي دا به مبالغه نه وي که ووایي چې د افغانستان د شاوخوا 3.3 میلیونه وګړو یو په درېیمه برخه به یې له سمدستي لوږې سره مخامخ شي. کانم د فرانس پرس سره په مرکه کې په تېره بیا د ښځو وضعیت ډېر د اندېښنې وړ بللی. په افغانستان کې وضعیت ډیر خطرناک دی، په ځانګړې توګه د هغو ښځو او نجونو لپاره چې د مخه یې ډیر کړاوونه ګاللي دي. افغانستان هغه هیواد دی چې د مېندوارۍ پر مهال د مور او ماشوم د مړینې کچه پکې ډیره لوړه ده. اوس موږ اندېښمن یو چې روغتیایي خدمات به څنګه رسوو او خلک د یو وخت ډوډۍ پیدا کولو ته حیران دي. میرمن کانم زیاتوي په افغانستان کې ډېرې ښځې په تېره د هغو سیمو اوسیدونکي چې پکې له لسیزو راهیسې جګړه روانه ده له بد حالت سره ځکه مخامخې دي چې همدغه ښځې د خپلې کورنۍ یوازینۍ ډوډۍ ګټونکي دي. موږ د اندېښنه هم لرو چې د تشدد له امله ډېرې ښځې او نجونې بې ځایه کېږي. څه د پاسه 500,000 ښځې له خپلو مینو بې ځایه شوي دي. د ښځو او نجونو د حقونو باید په دغه انتقالي مرحله کې درناوی وشي. ملالا یوسفزی چې په کال 2012 کې د پاکستانی طالبانو لخوا د ښوونځي په لار کې ویشتل شوې وه، د نړۍ له مشرانو یې غوښتنه کړې چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمن کېدو وروسته د افغانو ښځو د حقونو په خوندي ساتلو کې جوړجاړی ونه کړي. نړیواله ټولنه باید د افغانو ښځو د حقونو مسأله جدي ونیسي. موږ نشو کولای د ښځو د حقونو په ساتنه او د انساني کرامت په ساتنه کې جوړجاړی وکړو. دا یوه ژمنه ده چې ملګرو ملتونه کړې ده. اوس یې وخت دی چې موږ په دې ژمنه عمل وکړو او ډاډ ترلاسه کړو چې د افغان میرمنو حقوق خوندي دي. پرون یو شمیر ښځو په نیویارک ښار کې د ملګرو ملتونو د ودانۍ مخې ته چیرې چې د ملګرو ملتونو کلنۍ عمومي غونډه روانه ده د افغانو ښځو د حقونو په ملاتړ مظاهره وکړه. اکثره مظاهره کوونکي هغه افغانان وو چې ډیر پخوا امریکا ته کډول شوي وو. په ملګرو ملتونو کې باید د طالبانو بشپړ او په کلکه غندنه وشي چې دوی په افغان ولس تحمیل شوي دي او د افغانانو لخوا نه دي ټاکل شوي. د ایټالیا په پلازمینه روم کې هم د شنبې په ورځ زرګونه خلک د راځئ چې هغوی یوازې پرې نږدو تر شعار لاندې د افغانو ښځو د حقونو په ملاتړ راټول شوي وو. زما پیغام افغان ښځو ته او بشریت ته دا دی چې هیله له لاسه مه ورکوئ. موږ به مبارزه وکړو او خپله آزادي به ترلاسه کړو. طالبان دا فکر کوي چې ښځې باید یوازې وخوري، وڅښي، ویده شي او په کور کې پاتې شي. خدا نسل بدل شوی دی. موږ تیر نسل نه یو. موږ به د خپلې آزادۍ لپاره تر وروستۍ سلګۍ پورې مبارزه وکړو. د افغانستان د نجونو د فوټبال ټیم پخوانۍ کپتانه خالده پوپل چې په کال 2012 کې له افغانستانه وتلې وه او اوس له افغانستانه د نجونو د فوټبال د ټیم غړو په ایستلو کې مرسته کړې ده وایي افغانې ښځې د نړیوالې ټولنې لخوا یوازې پرېښودل شوي دي. موږ پرته له کوم خوندیتوب نه په ډاګ پاتې شوي یو. دا هغه څه دي چې افغانان او په تېره بیا ښځې په افغانستان کې فکر کوي. هغوی فکر کوي چې دا هیواد نارینه او نړیوالو یوازې پریښی دی. د نړۍ یو شمیر مشرانو د ملګرو ملتونو کلنۍ غونډه کې د افغانو ښځو او نجونو د حقونو لپاره د کار کولو ژمنه کړې ده، خو روښانه نه ده چې نړیوال به دا ژمنې څنګه عملي کوي. بریښنا او مرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.